د روژې مبارکې میاشتې د رارسېدلو په مناسبت د کابل ښار مشهوره سیمه او ساحه د افغانانو د زیرزمینۍ په سر باندې یو ځانګړی د کتاب لوستل، البته نندارتون د قرآن کریم په نامه باندې پیل شوی دی. ځانګړی نندارتون دی چې ډېری ځوانان د کابل د مختلفو سیمو او ساحو څخه دلته راځي، د دغه نندارتون څخه لومړی لیدنه کوي او بیا مختلف کتابونه، بالخصوص اسلامي کتابونه چې د روژې مبارکې میاشتې لپاره ځینې مطالعې ځانګړې شوي دي، همدغه ځای څخه خپل کتابونه لاسته راوړي، له دغه ځای څخه یې لاسته راوړي. البته د یادونې وړ یې بولم چې د افغانستان د اسلامي امارات د اطلاعات او کلتور د وزارت اړوند د بهیکي د نشراتو له طرفه دغه نندارتون په لار اچول شوی دی. د مسؤلینو څخه به یې هم معلومات راکړي چې دا څومره مودې لپاره دی او سره په څنګ کې به زموږ د هېوادوالو سره هغه هېوادوال چې دلته یا د موقت وخت د تعلیم په خاطر راغلي دي او یا هم د کتابونو د پیرودلو په خاطر راغلي دي، یا به سره به هم لنډې مرکې او زړهخوالې لرم. شروع کوو په نامه د سپېڅلي څښتن تعالی پر سپېڅلي نامه په محمدي درود نظم عبارت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د سلګو ټایم یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو، د برنامې په هکله مې درته مخکې ټول تشریحات درکړه. هیله ورزو مې دا ده چې تر اخره پورې مې ملتیا وکړئ. بیننده نازنین بازم با شما خوش آمدید میگیم در این نمایشگاه. همراه یک کاکای سفید روبرو شدیم. نظری از یارم میخوام. سلام کاکا، خوش آمدید. زنده باشی. اگر ببینید این ماخذ معرفی کنید. اسمم محمد علی است. باشنده شهر کابل هستم. امروز این شهر آمدیم تا نمایشگاه کار کنیم. وقتی که نظرت سر یعنی نمایشگاه را دیدید چه کاری برات میشه؟ وقتی که نمایشگاه را دیدم واقعا یک احساس دیگه من پیدا شد. چطور در این افغانستان است که مردم ها پیدا شده که راجع به مطالعه و راجع به کتاب بکنید. کتاب یعنی آفتاب زندگی انسان ها. کتاب یعنی سرچشمه دانش و علم و رهنمایی بشریت. به کتاب هیچ قومی، هیچ گروهی، هیچ انسانی به کتاب زندگی کرده نمیتونه. به خاطر چی؟ حضرت الله جل جلاله وقتی که بشر پیدا کرد، وقتی که آدم پیدا کرد، با تمام پیغمبرایی که برای رهنمایی بشریت آمد کتاب برای او کتاب داد. کتاب مرد رهنمایی کرد.
مثلا انجیل، تورات، زبور، و صحیفه‌های دیگه از نامه‌های از به یاد کسی نیست در تاریخ آمده. همین 4 کتاب و 4 کتاب آخرین کتاب، مکمل‌ترین کتاب قرآن عظیم شان است. اینمی رهنمای بشریت است. دیگه به هیچ کتاب‌ها، این کتاب‌های دیگه که هست این هم به خاطر رهنمای سرچشمه اصلا قرآن عظیم شان است. دریای علم و دانش آن ارزی که در زندگی بشریت هست امروز، اگه تکنولوژی است، اگه زراعت است، اگه دین است، اگه هر چیز، اگه تکنیک است، اگه فضا است، اگه هر چیز از برکت اینمی از برکت قرآن است، از برکت کتاب است. اما افسوس به حال ملتی که در بدر است، پاکبصر است، کتاب ندارد. پیامتان چی است؟ پیام ما به تمام مردم افغانستان، هر کسی که صاحب طفل خرد یا بچه جوانی که در خانه است، والدین است، اگر خودش بی‌سواد است کوشش کنه که اولاد خود به مطالعه کتاب تشویق کنه. پیش از اینکه برای نان بیاره باید کتاب برای درس بده. پیش از اینکه لباس برش بیاره کتاب برای درس بده. تو خود بشناسه. وقتی که کتاب نباشه کی خود بشناسه؟ وقتی که درس خوانده باشه لازم به والدین نیست، ضرورت و نیاز به والدین نداره که یک لقمه نان برش بیاره و محتاج به یک لقمه نان شود. وقتی که درس خوانده باشه، تعلیم یافته و تحصیل یافته باشه، او خود به خود میتونه که یک لقمه نان به دست بیاره و والدین هم در وقت ریش‌سفیدی، در وقت ماندگی حقوق هر چیز میفهمه. کسی کتاب خوانده باشه، حقوق انسان، حقوق حیوان، حقوق والدین، حقوق پروردگار، حقوق هر زیرو و هر مخلوقی که در پروردگار پیدا کرده، پیش پروردگار یک حقوق دارد. حقوق و نمور میفهمه. وقتی که سواد نداشته باشه، کتاب نخوانده باشه، حقوق که خودم نمیفهمه، چی مخاطب تشکر. دیگه مردم. تشکر. سلامت. دریاب په سر ګرځي مګرم دا د پروردګار هغه اخیری را نازل شوی کلام دی کتاب چې ټول دریابونه دی په خپل دریاب تل هڅه او کوشش دا وکړي چې په دغه مبارکه میاشت کې چې یو ځانګړی نندارتون کتاب د لوستلو لپاره د پیر او پلور لپاره ځانګړی شوی دی چې دغه څخه استفاده وکړي. ګورونکو زه هم هڅه او کوشش کوم چې قرآن کریم همدغه ځای څخه وپېرم او ورسره په څنګ کې د نندارتون مسؤل سره هم لنډه مرکه او زړهپاله کوم. ایله ورزو مې دا ده چې احساس د خستګۍ ستونزه
نازنین بازم خوش آمدید. پیام امور سفید کاشان شده با امیدی که همه ما شما سرزی عمل داشته باشیم و عمل کنیم. خوشبختانه باید بگوییم که کسی که اینمی نمایشگاه برگزار نموده تأسیس کرده امروز از روبرو شدیم و صحبت‌های شیرین از یارم میشه. سلام برادر عزیز، خوش آمدید. تشکر، زنده باشین. اسمتان؟ اسم غوث‌الدین کمالزاده، مدیر مسئول نمایشگاه ریاست انتشارات کتب بیان. اسمم صاحب الله صافی، مسئول مدیر یوتیوب چنل سیلفرد. تشکر، لطف کردید. قربانتان ممنون. اول خوش آمدید به شما میگم. تشکر، زنده باشین. چی باعث شد، چی اندیشه بود که شما این رقم یک نمایشگاه را در این ماه مبارک رمضان تأسیس کردید؟ نمایشگاه به خاطر فرا رسیدن ماه مبارک رمضان است که این نمایشگاه را ریاست انتشارات کتب بیقی وزارت اطلاعات و فرهنگ این نمایشگاه را با جمع از ناشرین کتاب برگزار نموده است. بر چقدر مدت است؟ این نمایشگاه بر مدت 5 روز بود که تمدید شد بر 3 روزگان. 2 روز در پارک زرنگار بود، 3 روز اینجا بود. دیروز رو به اختتام رسید. با نظر به تقاضایی که داشتن دوباره بر 3 روزگان تمدید کرد. مراجعین در پارک زرنگار زیاد بود یا اینجا؟ مراجعین نامحدود هموطنان عزیز علاقمند کتاب هستند، علاقمند کتاب شدند. دمی تعداد نامحدود که شما شاهد حال هستین، هموطنان عزیز میآیند از کتابای جدید، خصوصا کتابای قرآن کریم که به خاطر ما همین نمایشگاه به خاطر فرارسیدن ماه مبارک رمضان است. همین نمایشگاه ریاست انتشارات کتب بیقی وزارت اطلاعات و فرهنگ برگزار نموده است که تا علاقمندان و هموطنان عزیز ما بیاین از این کتابای جدیدی که ریاست انتشارات کتب بیقی شما شاهد حال هستین بهترین قرآن های کریم را چاپ کرده به نمایش گذاشته است که بیاین هموطنان عزیز ما بیاین از این کتاب‌ها خریداری کنند. بدون کتاب‌های دینی و اسلامی، کتاب‌های علوم عصری و دیگر کتاب‌ها اینجا وجود دارد؟ در اینجا کتاب‌های مختلف نوع است. بیشتر باید یادآوری که این نمایشگاه معنای از این است که هر نوع کتاب بر نمایش گذاشته میشه. شما این کتاب‌های فرهنگی، دینی، اجتماعی تمامی در سر میزاد گذاشته شده. شما شاهد هستیم دیگر. این نمایشگاهی است که وزارت اطلاعات و فرهنگ تنها این نمایشگاه را نگرفته، در حدود بیشتر در این سال بیشتر از 20-25 نمایشگاه در مرکز و ولایت همین نمایشگاه را برگزار کرد. وزارت اطلاعات و فرهنگ همیشه میکوشد که جوانان را رو بیارن، رو به کتاب بیارن، از کتاب علاقمند کتاب شوند. اینمی موضوع است که اطلاعات فرهنگ همیشه میکوشد که می برنامه نمایشگاه برگزار کنند. بدون ولایت کابل در دیگر کدام ولایت‌ها شما تصمیم در آینده با مثل ازی واری نمایشگاه دارید؟ ما پیشتر یادآوری کردیم در تمام ولایت ما تصمیم داریم. ما یک نمایشگاه در پیشر گرفتیم. امیال نمایشگاه بعد از این نمایشگاه امکان داره که بریم در شهر جلال آباد، مزار شریف، قندار، تمام ایراد تمامش مطابق همین یک جدول خاص که پیش ما است. ما می برنامه را تطبیق میکنیم. وزارت اطلاعات فرهنگ با خاطر این برنامه چون جوانان رو از کتاب برداشتن مشغول تمام مصروف موبایل و اینترنت یا گپا میشد، وزارت اطلاعات کوشیده است که این کتابای بیان علاقمند کتاب شوند. این سوال در ذهن ما بود. خواندن کتاب و امی عنعنات و کلتور باید بیخی از بین رفته بود. با جوانا در آینده چی پیامی دارید؟ ما با جوانا امی پیام دارم که بیان تا از موبایل و اینترنت همیشه وقت خود صرف میکنن، بیان این کتاب را رفیق خود بسازن. کتاب بهترین دوست انسان است. همین کتاب است که ما شما را با مقامات عالی میرساند. همین کتاب است که ما شما گفتگوانه که از این میآموزیم کارهای بسیار خوب، نیک، تمام تاریخی و اجتماعی، تمام موضوعات است. امروز جوانان ما به خاطر زنمی باید که بیاین از کتابا از کتاب خریداری کنن، حتی به خانه خود شلف یک انواری رو بخرد. اینمی کتاب سرمایه‌شان است. اینمی کتاب باعث از این میشه که به مقامات عالی ها رو برساند. یک سوال دیگه اخیر میکنیم. آیا کدام شخص سرمایه‌دار به اصطلاح تجاری ملی کسی آمده اینجا که یعنی دست خود بلند کرده باشه، هر جوانی که مثلا تقاضای کتاب داره مگم پول در جیبش نیست، پول شما میتونید شما به اونا کتابا هدیه کنید؟
ایره باور کرد که من کدام موضوعات امی رئیس ما ایره باور کرد رئیس ما اینه میگه که بیا یکم کد که برای غریب بیچاره کتاب خرید نمیشه عجیب خود پیسه میته برشون کتاب میته. از تجارای ملی مردم فولاد چی تقاضایی دارین در این مورد که کسی که مثلا نتوان است پول و پیسه دادن نمیتونن مگم علاقمند درس خواندن باید تمام امی تجارا یا تمام تجارا کوشش کنن که دست غریب بیچاره رو بگیرن بیاین دمی برنامه اشتراک کنن و کتاب برشان خریداری کنن حتی با مکتبا و تمام مدارس یا اینمی ماه مبارک رمضان که ماه بهترین ماست این ماهی که باید کمک کنن به هموطنان و برای دستشان بگیرن فقرا و غریبا مساعدت کنن به غریب و بیچاره اینمی وقت کمک است. تشکر شما منشور. زړه ته رانږدې او خبرې دي ښکلې میاشت ښکلې کتابونه ښکلی نندارتون ډېر په زړه پورې کتابونه په درس او په تعلیم او په علم باندې د وخت مصرفول تاوان نه لري د پیسو مصرفول تاوان نه لري هر ځوان دی هر انسان دی که انسان درد احساس د بل انسان وکړي نو واقعیت چې په انسان کې انسانیت موجود دی او که ځوان درس تعلیم او مطالعه ته رجوع وکړي نو د ځوان څخه شخصیت جوړېدلی شي په لحاظه د دغسې نندارتونونو نمایشګاهو غوښتنه د اسلامي امارت نه یو ځل بیا کوم هیله ورځو مې دا ده چې زموږ یو بعضې انتقادونه څوک ټول ونه ګڼي او بد اغېزه ورباندې ونه کړي. خپلو لیدونکو خپلې خبرې رانغاړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی درسره لایک کمنټ شیر او سبسکرایب کړئ تر یو بلې خپرونې چې زه صاحب الله صاحب په داسې ښکلې خپرونه کې ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم هر چیرې چې یاست ښکلې روژه ولرئ په مخه مو زیړي ګلونه د هېواد د ترقۍ او ابادۍ او سوکالۍ په هیله. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.